سيزونه پیژندل پکار دي چې په کومو سيزونو روزه ماتيږي او هغه سيزونه چې روزه په ماتيږي ورپسې صرف قضا راړل دي کفاره پکې نشته د کفاره هغه بیان مسائل دي هغه بیا بیانو اول صرف هغه سيزونه چې صرف روزه په خرابيږي او قضا لري نو لومبه هغه کې د وقت او پوزه کې دوايي څوک چې وقت کې او پوزه کې دوايي واچي د دې سره روزه خرابيږي ورپسې یو کس لکه وینه راجمع شوه یعنې وری خوب شوې یا غاښونه خوب شو او دوره وینه وه چې د خولې و د لاړې نه سیوا وه او د تېره کړه نو روژه دې ماته شوه او که چېرې دغه وینه لږه وه او تا چوپ لګاته نو بیا دې پرې روژه نه خرابه دې سره محترمو قصدن الټای یو کس دی په خوله کې ګوته ورکړه او قصدن عمدن الټای وکړي نو بیا دې روژه خرابه شوه قضا به راړې یو کس دی هغه غړغړې کوي غړغړې کول یاد ساتئ دا په رمضان کې ټیک نه دي غړغړې په روژه کې نه کوو نه په پوزه کې په بره اوبه راکاږو نه به غړغړې کوو یو کس د غړغړې کولې او مرای ته یې اوبه نړې نو روژه دې ماته شوه او قضا به راړې یو کس د خوراکې کړله پېشمني او په غاښونو کې څه انښتې دي او هغه څیز چې و هغه د چڼې دانې برابر یا دې نه سیوا نو که دغه خوراک تا تېر کړو نو خو بیا د روژه ماته ده او که نه بهر دې راټوپ کړو نو بیا د روژه نه خرابه دغه شان قصدن عمدن د څه څیز لوګی تېرول د سګرټو یا د بل څه لوګی قصدن تېرول اوس که یو کس بغیر قصده یو ځای باندې تېرېږي او لوګی تېر شو نو خیر دی قصدن عمدن لوګی راکاږلو سره روژه خرابېږي دغه شان یو کس دی خوراک څښاک یې په هېره وکړو او پته ورته ولګېده چې دا خو ما په هېره کړه خو هېره بس وایي چې یاره زما روژه خو خرابه ده او بیا یې هم خوراک کو نو روژه ماته شوه قضا به راړي یو کس دی صبح صادق نه پس خوراک کوي بانګونه ویلي شوي دي صبح صادق راختلی دی بیا هم خوراک کوي دی وایي ګنې لا شپه ده او چې پته ورته ولګېده چې هلکه دا خو بانګونه ویلي شوي دي دا ټایم دا وخت دی زه پوه نه شوم نو دا روژه ماته شوه قضا ده قضا به راړي ښه دي یاد ساتئ محترم روژې بندولو کې هم ډېر احتیاط کوو ډېر ملګري هغه یې بس د بانک په انتظاري بانک سره روژه بندوي دا عادت ټیک نه دی بانک خو هله ویلی کېږي چې صبح صادق راوخېږي او روژه بندول د صبح صادق نه مخکې وي ښه نو د بانک نه کم از کم لس منټه پنځه منټه مخکې چې تا روژه بنده کړي د بانک په انتظار به نه کښېني د بانک نه مخکې به روژه بندو دغه شان یو کس دی ماښام په ټیم پوه نه شو یا چا بانک ته وخت ووي ټیم ته به کړو محترم بانک په انتظار به نه یو که ټیم شوی او بانک وي خو روژه ماته کړه او که نه د ټیم نه مخکې بانک ووي نو بیا به روژه نه ماتې که چا داسې ماته کړه نو په هغه قضا ده بیا روژې ماته شو هسې دغه شان محترمو ډېر خلک دي چې شهوت پې زور وکړي نو رمضان مبارک کې خدا عمل اصل ټیک نه دی اصل بغیر رمضان هم ټیک نه دی ډېر ګنده عمل دی او د صحت تباهي دی او بیا رمضان کې کول خو ډېر غلط دی یعنې ډېر خلک دي یعنې ډېر سړي دي چې په لاس سره ځان فارغوي یعنې نوجوانان ورته موټې وایي دغه خطرناک مرض چې کوم دی دې سره ګنې روژه ماتېږي رمضان مبارک کې به دغې طرف ته نه ځو شهوت به کنټرولو رمضان دغه دې لپاره چې ستا شهوت د ستا نور چې کوم افعال دي چا کنټرول شي ځان به کنټرولې اوس محترمو هغه شیونه بیانو چې په کومو کفاره راځي لومبۍ کفاره پېژندل پکار دي کفاره څه ده کفاره په هغه صورت کې ده چې یو کس قصدن عمدن روژه ماته کړه قصدن عمدن خوراک څښاک وکړو قصدن عمدن خپلې بیبي خوا ته لاړ او خپل بیبي سره یې قرباني وکړو نو دې سره بیا کفاره ده کفاره څومره ده شپېته مسکینان مړول دي ښه دوه ټیمه به وله خوراک ورکړي که دغه نشي کولی مسلسل به دوه میاشتې روژې نیسي مسلسل هغه به پکې نه کېږي که هغه نه کړه بیا به سره شروع کېږي که دغه هم نشي کولی یو غلام ازادول دي خو نن سبا غلامان شته نه نو دغه دوه کیفیته دي په دې کې به بیا یو کې نو په دې کې به ځان د دغه څیزونو نه محفوظ ساتو اوس که یو کس خپلې بیبي سره مینه محبت کو او خپلې کړه راجوختې کړه ځان سره
او ډیسچارج شو انزال وشو نو په دغه باندې صرف قضا ده او کو کوروالې دی وکړو نو بیا به یې کفاره ده